نن مسبخین منګ ورته تلو پنیت د کور نه راوتم سپی او خانجی می هم د ځان سره مرګری کړو او چوټه بوګاټیو د ګرمول لپاره سٹارټ کو او لا سات تیر نو چې بدی کی ابرار او کاکی هم راو رسیدو نو بس پنځوان په گاډی کې خپین سیکړی کې نستو د منګوري په طرف باندې روان شو زکه چې په منګوره کې د سواد قامی جرګی یو احتجاجي مظاهره وا رز ډیر زیاتو نو د مظاهری د زین او گاډی ډیر لري ودرو پیدل روان چې بدی کې مې اچانک انقلابی او باغی باغی شاعر شاید خان شهید ولیدو نو بس داغه د قافلې مرګری شو ځانو د مظاهری زی یعنی نشاط چوک تور سره حالت کې رسیدو باندې د ټول ناول خود امن دا جنډه چو تکړه او بیا د سواد د پښتون د سواد په خاوره باندې د امن د پاره د تندې ته حیران پاتې شوم چې د ریاست پاکستان په خپل خاوره باندې سیپ امن او امن غواړي او د خپل حق غستو د پاره په دومره ګڼ شمیر کې راوتلي دي کما شومان دي کزوانان دي او کبوډاګان دي خو د خپل حق غستو شعور په ټولو کې راغلی دی او په پښتنه سیمه څوک هم مصنوعي ترهګرۍ ته نه دي تیار د دینه بس پکې د آفتاب خان او دغه د مرګرو سره هم ملاقات شو او بیا پکې د شاهد صاحب سره دغه مینوال هم ملاو شو او د آفتاب خان په نامه باندې راته شاهد خان شاهد شیرونه مو وي پاکستان د خلایي مخلوق میراث ده ټول د ځمکې مخلوقات پکې تبا دي هر یو کار د نامعلومه خلقو لاس کې لګ مزي کوي او زیات پکې تبا دي د مظاهره ته خو ویناګانی د مختلف سیاسي ګوندونو مشران وکړي خو مقصد د ټولو یو وو چې موږ خپل خوره باندې مصنوعي دهشتګردۍ ته تیار نه یو او موږ له خپل سیمه سیب او سیب امن پکار دي د دینه پس سره ځوانان ملو شنو مې ورګي چې خپل ویډیو کې راولم او دینه پس پکې د مزرزات سیب سره او د غیرت یوسف سره هم ملاقات شو او دا غینه پس د پرم نو مظاهره پای ته ورسېدا په اخر کې موږ ټول یو دکان ته رالو دلته کې مو بس د ګوړې لاټنډا شربت اوسکو او دا غینه پس بس د منګلور د مشهور ګنګړیو خړو او سیده کور ته رالو شاباش بیٹا بہت بڑھیا